السلام علیکم، وخت مو په خیر. پښتو شو چینل ته ښه راغلاست. په داسې حال کې چې د طالبانو او امریکا ترمنځ د سولې د هوکړې لاسلیک ته 2 ورځې پاتې دي، افغان حکومت د بین الافغاني مذاکراتو لپاره هلې ځلې پیل کړي دي. د افغانستان د سولې په چارو کې د دولت وزارت وایي د سولې بهیر لا پیاوړی کولو لپاره له بهرنیو سره لیده کاته او نظرونه تبادله کوي. دغه وزارت ویاندې ناجی انوري د پنجشنبې په ورځ د 1993 کال د کب 8 رسنیو ته وویل له بهرنیو سفیرانو، استازو او نورو نړیوالو همکارانو سره د سولې په چارو کې د دولت وزیر لیدنې د سولې بهیر پر بحث متمرکز دي او دا چې د سولې په اړه د نظرونو تبادله او له دغه بهیر نه د ملاتړ ډله برابره شي. دغه وزارت د وزیر عبدالسلام رحیمي له ټویټر پاڼې نه خپاره شوي راپورونه ښیي چې دوی په کابل کې د جرمني سفارت شارزداپیر، اروپایي ټولنې له استازي او یو شمیر نورو بهرنیو استازو سره لیده کاته کړي دي. میرمن انوري وایي د سولې په چارو کې د دولت وزارت د بین الافغاني مذاکراتو د پیل لپاره چې ټاکل شوی د امریکا او طالبانو ترمنځ د هوکړې له لاسلیک 10 ورځې وروسته پیل شي مذاکراتي ټیم برابر کړی او دا مهال دغه پلاوي پر تخنیکی ظرفیت جوړونې کار روان دی. که څه هم اغلې انوري دغه پلاوي د شمیر او څرنګوالي په اړه څه نه وایي، خو افغان حکومت له دې وړاندې ویلي و چې دغه ټاکل شوي پلاوي شمیر 15 کسان دي. تازه یو شمیر امریکایي سرچینو CNN ټلویزیون ته ویلي دي چې په دې 15 کسیز مذاکره کوونکي پلاوي کې به د افغانستان 15 حکومتي او 10 نور سیاستوال او د مدني ټولنو استازي شامل وي. قدرمنو کتونکو، کچېرې غواړئ چې د سیمې او نړۍ له حالاتو څخه ځان خبر کړئ، پښتو شو چینل در سره سبسکرایب کړئ. مننه چې را سره یاستئ.